بسم الله الرحمن الرحیم. د پکتیکا ولایت د پوهنې ریاست د درسي پلانونو په نتیجه کې نن موږ د 10م ټولګي د بیولوژي مضمون دوهمه موضوع تدریسوو، ځکه یو لومړنۍ موضوع تدریس شوې ده چې هغه په خپله باندې علمي میتودونه دي، او دا موضوع زه خان محمد علي بابا د علي لیسې یو تن استاد یم، د بیولوژي استاد یم. دا نننۍ موضوع زه میتابولیزم درته تشریح کوم. میتابولیزم ځکه یوه موضوع تشریح شوې د علمي میتودونه دي، او دوهمه موضوع چې دا په خپله باندې میتابولیزم ده. اوس موږ تاسې راځو میتابولیزم ته، چې دا میتابولیزم څه شي ته وایي. میتابولیزم خو دا په خپله باندې رنګ او بدلون ته وایي. رنګ او بدلون ته وایي. میتابولیزم رنګ او بدلون ته وایي، ځکه دا د میتابولیزم لغوي معنا ده. موږ تاسې میتابولیزم لغوي معنا وکړله چې میتابولیزم څه شي ته وایي، دا رنګ او بدلون ته وایي. یا تعریف یې په دې ډول باندې کوو: ټول کیمیاوي تعاملونه چې د حجرې د ودې ترمیم، د انرژي د تولید او د اضافي توکو د تولید لامل کیږي، دې ته موږ تاسې څه وایو؟ دې ته میتابولیزم وایو. یعنې دغه ټول کیمیاوي فعالیتونه چې د حجرې د ودې د ترمیم، د انرژي د تولید او د اضافي توکو د تولید لامل کیږي، دې ته موږ تاسې میتابولیزم وایو. اوس د میتابولیزم تعاملات چیرته سرته رسیږي؟ دا ټول تعاملات په حجراتو کې سرته رسیږي. ټول تعاملات په حجراتو کې صورت نیسي یا سرته رسیږي، ځکه د بدن ټول فعالیتونه دا په حجرو کې سرته رسیږي. که هر کیمیاوي تعامل وي، که د دې کیمیاوي تعامل په نتیجه کې مواد جوړیږي او یا اضافي مواد خارجیږي له مختلفو لارو نه، یا به د یوې کیمیاوي تعامل په نتیجه کې مواد جوړیږي، دا معنی چې انرژي به تولیدیږي، او یا به څه کیږي، یا به غذایي توکي جوړیږي. اوس دا میتابولیزم دی یا چې په دوه ډوله باندې ده. میتابولیزم په څو ډوله؟ په دوه ډوله. یو اول ډول ده چې دې ته وایي انابولیزم. میتابولیزم په دوه ډوله ده. انابولیزم موږ تاسې دا ډول تعریفوو چې د ساده موادو بدلول په مغلقو موادو باندې، دې ته انابولیزم وایي. که چېرته ساده مواد په مغلقو موادو باندې بدل سو، دا د انابولیزم عملیه ده. ساده موادو بدلېدل په مغلقو موادو، دې ته کوم عملیه وایي؟ دې ته د انابولیزم عملیه وایي. اوس ګوره دلته ساده مواد څه شی دي؟ ساده مواد کاربن ډای اکساید ده، جمع H2O دي. دا ګوره د انابولیزم معادله ده. دلته دغه دواړه کوم مواد سو؟ دا دواړه چې موږ تاسې دا ساده مواد سو، یا دې ته وایي عموم مواد. دې ته کوم مواد وایي؟ دې ته عموم مواد وایي، یا دې ته ساده مواد وایي. اوس دغه ساده مواد موږ تاسې په مغلقو موادو باندې بدلوو. څه ډول یې بدلوو؟ دغه معادلې ته تعامل ورکوو. کله چې موږ تاسې دې معادلې ته تعامل ورکوو، دا به څه شي؟ C6H12O6. که چېرته موږ تاسې ساده موادو ته تعامل ورکړو، دغو ته دا په څه شي باندې بدلېږي؟ دا په مغلقو موادو باندې بدلېږي. دلته عموم مواد څه شي؟ کاربن ډای اکساید ده. عموم مواد کاربن ډای اکساید دی، اوبه دي. دواړه چې کله تعامل سره وکړو، دا په مغلقو موادو باندې دغه بدل سو. مغلق مواد دا څه شی سو؟ دې ته وایي قندونه. دې ته څه وایي؟ دې ته قندونه وایي. یعنې دا موږ تاسې ته قندونه لاسته رالو. بل دا اکسیجن او H2O اوبه هم لاسته راځي. اکسیجن هم لاسته راځي، د دې معادلې پای کې H2O اوبه هم لاسته راځي. خو دا په خپله باندې کوم تعامل سو؟ دې ته موږ تاسې وایو تعمیري تعامل. دا تعمیري تعامل ده، ځکه تعمیري تعامل دې ته وایو چې دلته غذایي مواد جوړ سوي دي، تجزیه سوي نه دي. دا تعمیري تعامل ځکه ده چې دلته غذایي مواد په حجره کې جوړ سوي دي، په حجراتو کې غذایي مواد جوړ سوي دي، نو دا تعمیري تعامل سو. دا قندونه سو. قندونه په څو ډوله باندې دي؟ قندونه بیا وروسته موږ تاسې وایو په 3 ډوله باندې دي. اول ته وایي مونوسکراید اول ته وایي. دویم ته وایي ډای سکراید. دریم ته وایي پولیسکراید. 3 ډوله قندونه سو. یو ته وایي مونوسکراید، دا معنی چې یو قیمته قند. دوم ته وایي ډای سکراید، دا معنی چې 2 قیمته قند. دریم ته وایي پولیسکراید،
دا معنا سي څو قیمته کند، یعنې ګوره کندونه په درې ډوله باندې سو، یو قیمته کند، دوه قیمته کند او څو قیمته کندونه. دلته دا ګلوکوز ده دا یو قیمته کند ده، ګلوکوز کوم کند دا یو قیمته کند ده. دا موږ تاسې ته د کاربن ډای اکساید د اوبو په نتیجه کې کله چې موږ تاسې دې معادلې ته تعامل ورکړو دلته موږ تاسې ته غذایي مواد جوړ سو. کله چې غذایي مواد موږ تاسې ته جوړ سو نو دا په خپله باندې تعمیري تعامل سو. بله دویمه موضوع چې ده، دویمه موضوع چې ده دا په خپله باندې د کتابولیزم موضوع ده. دویمه کتابولیزم موضوع ده. ټول کیمیاوي د مغلقو موادو بدلول په ساده موادو، دې ته بیا څه وایي؟ دې ته بیا کتابولیزم وایي. که چېرته مغلق مواد په ساده موادو باندې بدل سو دې ته موږ تاسې کتابولیزم وایو. دا مغلق مواد دي C12 H12 O6 جمع اکسیجن. دا کوم مواد دي؟ دا مغلق مواد دي. اوس داسې ده دلته دغه مغلق مواد، دا مغلق مواد چې خپله باندې ګلوکوز دا په څه شي باندې بدلیږي؟ دا په ساده موادو باندې بدلیږي. ساده مواد څه شی دي؟ کاربن ډای اکساید جمع H2O جمع انرژي. دلته ګوره داسې ده دا تخریبي تعامل ده. دې ته ولې تخریبي تعامل وایي؟ ځکه چې دې تعامل په نتیجه کې انرژي ازاده سوه. که چېرته د کوم تعامل په نتیجه کې انرژي ازاده سوه دې تعامل ته څه شی وایي؟ دې ته وایي تخریبي تعامل. یعنې دلته انرژي ازاده سوه. ګوره ګلوکوز یو قیمته کند له اکسیجن سره تعامل وکوو. کله چې ګلوکوز له اکسیجن سره تعامل وکوو کاربن ډای اکساید لاسته راغی، جمع څه شی لاسته راغلو؟ H2O لاسته راغلو. دا دواړه یعنې دغه لوی مالیکولونه په وړو مالیکولونو باندې بدل سو. دلته لوی مالیکولونه په څه شي باندې بدل سو؟ د اکسیجن په شتون کې دا په وړو مالیکولونو باندې بدل سو او انرژي لاسته راغله. انرژي خو موږ تاسې ته معلومه ده چې د کار کولو استعداد ته انرژي وایي. د کار کولو استعداد ته څه شی وایي؟ دې ته انرژي وایي. یعنې که چېرته څوک یو فعالیت سرته رسوي، انسان یو کار کوي یو فعالیت سرته رسوي، د دې په نتیجه کې دلته انرژي مصرفیږي. خو دا انرژي د څه شي په شتون کې مصرفیږي؟ دا په خپله باندې اکسیجن په شتون کې سرته رسېږي. بل ګوره موږ تاسې ته کاربن ډای اکساید لاسته راغی. کاربن ډای اکساید خو دا منه چې د اکسیجن اخیستله د کاربن ډای اکساید خارجول ته یې تنفس عملیه وایي. اوس دا کاربن ډای اکساید دا د تنفس عملیه سو. یعنې ګلوکوز په خپله باندې کله چې د اکسیجن په شتون کې تجزیه سو دلته ګوره کاربن ډای اکساید هم تولید سو، H2O اوبه هم لاسته راغلې، جمع څه شی لاسته راغلو؟ جمع انرژي لاسته راغله. اوبه هم ګوره د انسان بدن تقریبا د انسان بدن دوی وایي چې دا له 65% نه تر 95% پورې دا له اوبو څخه جوړ سوی ده. یعنې د انسان د بدن په جوړښت کې تقریبا له 65 نه تر 95% پورې اوبو برخه اخیستې ده. یعنې د ده بدن دومره اندازه له اوبو څخه جوړ سوی ده. اوس دا انرژي چې ده په دې باندې انسان څه سرته رسوي؟ کار سرته رسوي. دا انرژي د بدن په حجراتو کې مصرفیږي. کله چې دا په مصرف ورسېدله د دې څخه څه شی لاسته راځي؟ په دې باندې انسان کار کوي. د دې په څنګ کې دوه نورې عملیې دي چې یو ته وایي د ډسمیلیشن عملیه او بل ته وایي د اسمیلیشن عملیه. دوه ډوله عملیې موږ تاسې لرو. دا د ډسمیلیشن په خپله باندې دا تخریبي تعاملونه دي. ډسمیلیشن کوم تعاملونه دي؟ ډسمیلیشن عملیه چې ده ډېر تخریبي تعاملونه دي. یعنې د دغو تعاملونو په نتیجه کې اضافي مواد له بدن څخه خارجیږي. ډسمیلیشن په نتیجه کې اضافي مواد له بدن څخه څوړ کېږي، خارجیږي. او د اسمیلیشن عملیه چې ده دا یوه تعمیري عملیه ده. تعمیري عملیه په دې معنا چې یعنې د دې عملیې په نتیجه کې غذایي مواد جوړیږي. د دې عملیې په نتیجه کې غذایي مواد څه ورکېږي؟ جوړېږي. ځکه موږ تاسې مثالونه ورکړو چې تعمیري عملیه موږ تاسې په انابولیزم کې وویله او تخریبي عملیه موږ تاسې په څه شي کې وویله؟ دا په کتابولیزم کې وویله. یو انابولیزم کې وویله بله په کتابولیزم کې. نو هغه دواړه موږ تاسې تشریح کړې. دوی وایي چې که چېرته اوس په بدن کې د انابولیزم او د کتابولیزم اندازه یو برابر وه، که چېرته په بدن کې د انابولیزم او د کتابولیزم اندازه یو برابر وه، صحیح ده؟ دوی وایي چې که چېرته په بدن کې د کتابولیزم او د میتابولیزم که چېرته د انابولیزم او کتابولیزم اندازه یو برابر وه، که حیوان وي یا نبات وي، دا که حیوان وي یا نبات وي وده نه کوي. دوی وایي چې که چېرته په بدن کې د کتابولیزم او د انابولیزم اندازه یو برابر وه، یعنې د یوه اندازه په بل باندې زیاته نه وه، دا هغسې ده
دغه نبات یا حیوان دا وده نه کوي خو په وزن کې کموالی نه راځي په وزن کې کموالی نه رامنځته کېږي صحیح ده دوی وایي چې که چېرته په بدن کې د انابولیزم د کتابولیزم اندازه یو برابر وه دلته حیوان وي که نبات وي دا وده نه کوي یعنې وده نه کوي خو د ده په وزن کې څه شی نه راځي کموالی نه راځي او که چېرته د انابولیزم انابولیزم زیات وي کتابولیزم ته که چېرته انابولیزم زیات وي کتابولیزم ته که چېرته د انابولیزم اندازه زیاته وي کتابولیزم ته هغوی یا وده کوي یا مغلق کیمیاوي توکي زیرمه کوي یعنی که چېرته د انابولیزم اندازه کتابولیزم ته زیاته وه هغوی یا وده کوي یا دغه مغلق کیمیاوي توکي پیچلي توکي چې موږ تاسې ورته وایو چې دا په خپله باندې کندونه دي یعنې دغه مواد زیرمه کوي یا به وده وکوي یا به مغلق کیمیاوي توکي څوړ کړي دا به زیرمه کړي بله خبره دوی وایي چې که چېرته د کتابولیزم اندازه انابولیزم ته زیاته وه که چېرته د کتابولیزم اندازه انابولیزم ته زیاته وه که چېرته د کتابولیزم اندازه انابولیزم ته زیاته وي حیوان یا نبات وده نه کوي حیوان یا نبات شی نه کوي یعنې دوی وایي چې که چېرته د کتابولیزم اندازه انابولیزم ته زیاته وه حیوان وده نه کوي نه نبات وده کوي بلکې نبات څوړ کېږي دا مري که چېرته د کتابولیزم اندازه په انابولیزم باندې زیاته سوه دلته نه حیوان وده کوي او نه نبات وده کوي بلکې حیوان یا نبات څوړ کېږي دا مري یا دا له مرګه سره مخامخ کېږي یوه بله موضوع هم داسې په دې پسې بله موضوع موږ تاسې غیر عضوي مرکبونه وایو بله موضوع چې شی وایو بله موضوع چې د غیر عضوي مرکبات موږ تاسې وایو غیر عضوي مرکبات خو دوی دلته په کتاب کې ډېر راخیستي دي او دا په خپله باندې یوه اوږده موضوع هم ده خو اوله ورته څه شی راخیستی دي اوله ورته اوبه راخیستي دي په غیر عضوي مرکباتو کې اوله ورته څه شی راخیستی دي دوی اوبه راخیستي دي اوبه په خپله باندې کیمیاوي فارمول H2O دی H2O یا په عضوي کیمیا کې موږ تاسې HOH هم لیکلی سو نو موږ تاسې د غیر عضوي مرکباتو له جملې څخه ور اوبه راخو اوبه چې دي دوه اتمه هایدروجن یو اتم اکسیجن له دې څخه اوبه جوړې سوي دي یعنې دا په خپله باندې اوبه چې دي د انسانانو ټول ژوند په دغه اوبو باندې ولاړ ده که چېرته اوبه نه وي هر ژوندی موجود چې ده دا له مرګه سره مخامخ کېږي اوس دوی وایي چې د انسان بدن تقریبا له 95% نه تر 65 یا له 65% تر 95% پورې دا د انسان بدن دا له اوبو څخه جوړ سوی ده ترکیب یې له اوبو څخه سوی ده خو په مجموع کې دوی وایي چې د ځمکې په کره کې 1400 میلیونه کیلومتره مکعب دومره اندازه اوبه وجود لري دوی وایي چې د ځمکې په کره کې تقریبا 1400 میلیونه کیلومتره مکعب دومره اندازه اوبه د ځمکې په کره کې موجودې دي بیا په دغه اوبو کې دوی وایي چې 90% اوبه چې دي دا تروې دي 90% اوبه تروې دي پاته سوې 3% اوبه دا 3% اوبه چې دي دا خوږې دي نو د ځمکې په کره کې 1400 میلیونه کیلومتره مکعب اوبه موجودې دي او د دغو اوبو له جملې څخه 90% اوبه چې دي دا تروې دي 3% اوبه چې دي دا خوږې دي خو د انسان په بدن کې اوبه بیا په دوه ډوله دي په څو بڼو لیدل کېږي اوبه په دوه بڼو یوه ته وایي تړلې اوبه دي اول دویم ته وایي ازادې اوبه تړلې اوبه او ازادې اوبه دوه ډوله اوبه دي د انسان په حجراتو کې څو ډوله اوبه دي دوه ډوله اوبه دي یوه چې دي تړلې اوبه ورته وایي او بل ته وایي کومې اوبه ازادې اوبه چې یوه اندازه یې د حجرې د داخلي توکو په جوړښت کې مصرفېږي یعنې تړلې اوبه چې دي دا د حجرې د داخلي توکو په جوړښت کې مصرفېږي تړلې اوبه د حجرې د داخلي توکو په جوړښت کې مصرفېږي بل دا تړلې اوبه په کیمیاوي تعاملاتو کې برخه اخلي یعنې که چېرته یو کیمیاوي تعامل سرته رسېدو دا کیمیاوي تعامل د تړلو اوبو په واسطه باندې سرته رسېږي دوی وایي چې د حجرو په جوړښت کې یعنې د حجرو جوړښت هم د تړلو اوبو څخه سوی ده بل دا تړلې اوبه دا د کیمیاوي تعاملونو په جوړښت کې هم برخه اخلي یعنې د څه شي په جوړښت کې د کیمیاوي تعاملونو په جوړښت کې هم برخه اخلي بل ازادې اوبه دي دوی وایي چې که چېرته د حجرې د تړلو اوبو که چېرته د حجرې د تړلو اوبو اندازه کمه سوه په حجره کې تړلې اوبه کمې سوې نو دا تړلې اوبه اوس موږ تاسې په څه شي باندې پوره کوو دا تړلې اوبه موږ تاسې په ازادو اوبو باندې پوره کوو خو ولې کمې سوې د حجرې په حجراتو کې تړلې اوبه ولې کمې سوې
ځکه به تړلې اوبه کمې سوې یوه حجره دا ویشل کیږي یوه حجره ویشل کیږي کله چې یوه حجره ویشل کیږي یا یوه حجره دا تخریبیږي یوه حجره ویشل کیږي یوه حجره تخریبیږي دلته د حجرې تړلې اوبه کمیږي که چېرته یوه حجره تخریب سوه یا حجروي ویش رامنځته سو فرض که یو حجره د بدن د سرو کرویاتو حجرې دي دا ګوره په 100 ورځې کې دوی وایي د بدن سرو کرویات دا له منځه دي مثال په 100 ورځې کې د بدن سرو کرویات له منځه ځي کله چې له 5 میلیونه تر 6 میلیونه د بدن سرو کرویات له منځه ولاړو دلته حجرات تخریب سو یا د پوستکي لاندې حجرات تخریب سو داسې کله تخریب سو بدن د اوبو له کمښت سره مخامخ کیږي یا حجروي ویش رامنځته سو فرض که دا معنا چې انسان 22 جوړې حجرې لري په دې کې 22 جوړې جسمي دي او یو جوړه چې دي جنسي حجرات دي دا معنا چې که چېرته بدن وده کوله یعنې له یوې جسمي حجرې څخه بله جسمي حجره منځته راتله مثال بدن وده کوله له یوې جسمي حجرې څخه بله جسمي حجره منځته راتله دلته حجروي ویش رامنځته سو خو د دې حجروي ویش په نتیجه کې دغه د حجرې تړلې اوبه دا کمې سوې اوس به دا تړلې اوبه بېرته چې په واسطه باندې پوره کېږي دا تړلې اوبه کله چې موږ تاسې نورې اوبه وچلې نو د ازادې اوبه راځي په حجره کې د تړلو اوبو اندازه پوره کوي که چېرته موږ تاسې بدن د تړلو اوبو له کمښت سره مخامخ سو دا معنا چې یوه حجره وویشل سوه یا یوه حجره تخریب سوه ختمه سوه له منځه ولاړه دلته د انسان د بدن حجرات دا له چی سره مخامخ کیږي د انسان د بدن حجرات چې دي دا له د اوبو له کمښت سره مخامخ کیږي کله چې دا حجرات د اوبو له کمښت سره مخامخ سو اوس دلته د تړلو اوبو اندازه بیرته څه پوره کوي ازادې اوبه پوره کوي خو دا ټول کیمیاوي تعاملات چې سرته رسیږي دا په یوه مایع چاپیریال کې سرته رسیږي یعنې د موږ تاسې د حجرو شاوخوا د حجرو شاوخوا ساحه دا کوم چاپیریال ده دا مایع چاپیریال ده نو موږ تاسې خپله باندې حجرې په یو مایع چاپیریال کې شتون لري او دلته دغه د مایع چاپیریال په شاوخوا کې یا د حجرې په دننه کې یو کیمیاوي تعامل سرته رسیږي کوم کیمیاوي تعاملات دوه ډوله تعاملات موږ تاسې وویلو چې یو انابولیزم بل کتابولیزم و یو د حجرو یوه تعمیري عملیه وه بله کومه عملیه وه بله سوه د حجرو د تخریبي عملیه وه یعنې دا معنا چې په یوه کې مواد غذایي مواد جوړېدلو او په بله کې غذایي مواد جوړ کېدلو تخریبېدلو یعنې له مختلفو لارو نه غذایي مواد جوړ کېدلو خارجېدلو فرض یې که د لویو کولمو له لارې یا د پوستکي له لارې یا د خولې له لارې یا د سږو له لارې له دغو ټولو لارو نه دغه اضافي مواد خارجېږي کله چې دغه اضافي مواد خارج سو دا خو ګوره تخریبي عملیه سوه په نتیجه کې موږ تاسې یو بله عملیه وویلې چې دا کومه عملیه وه دغه تعمیري عملیه و د تعمیري عملیه په نتیجه کې غذایي مواد جوړېدلو نو موږ تاسې دا یایوست چې د انسان د بدن د تودوخې درجه دا که چېرته له دغه وتر څخه پورته سي که چېرته دا د چاپېریال په خپله باندې که چېرته د انسان د بدن د تودوخې درجه دا له وتر سانتیګریډ څخه پورته سي څو ته ورسي 40 ته ورسېږي دې حالت موږ تاسې څه شی وایو دې حالت موږ تاسې تبه وایو یعنې دلته ګوره د کیمیاوي تعاملونو چټکتیا څوړ سوه دا زیاته سوه کله چې کیمیاوي تعاملونه ډېر سرته ورسېدلو نو د انسان د بدن د تودوخې درجه زیاتېږي کله چې د بدن د تودوخې درجه زیاته سوله نو دې حالت موږ تاسې څه شی وایو دې حالت موږ تاسې تبه وایو دا و د نن درس موضوع